على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. موضوع زیر بحث ده چې رمضان المبارک کې با روجه دار انسان د کومو کومو سیزونو نه اجتناب او پرهیز کوي. قرآن کریم کې الله رب العالمین روجه دار د بعضې سیزونو نه منع کړی، همدغه رنګې نبی صلی الله علیه و آله وسلم په احادیث مبارکو کې د بعضې سیزونو نه روجه دار منع کړی، باید د هغې پوره اهتمام وساتو. په دې کې بعضې سیزونه هغه دي چې که د هغې نه موږ اجتناب او فرهیز ونکو بلکل روجه صحیح کیږي نه. دویم قسم هغه سیزونه دي چې که موږ د هغې نه اجتناب او فرهیز ونکو روجه خو به وشي، لیکن د هغې چې کومې فائدې دي، کم آثار دي، کم د روجې تر و تازګي د ایمان ده، هغه به ورسره رانشي. په دې وجه باندې د دواړو سیزونو نه اجتناب او فرهیز پکار دی. هغه سیزونه چې د هغې اهتمام ونه ساتو روجه بالکل کیږي نه. هغه خوراک، سکاک او مجامعت، خپل اهل سره هم بستری کول. قرآن کریم کې الله رب العالمین دا درې واړه منع کوي، فرمایي فکلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر. الله وی خوراک او سکاک کوي، لیکن خوراک او سکاک کولو دپاره الله یو حد ټاکلی دی چې تور مزه د سپین مزه نه جدا شي. هغې نه مراد تور مزه د شپې او سپین مزه سپین تار چې دی هغه د سبا دی. تر څو پورې چې دا سره جدا شوي نه وي، تر هغه وخته پورې به خوراک او سکاک جایز دی. همدغه رنګې مجامعت جایز دی. الله فرمایي احل لکم لیلة الصیام الرفث الی نسائکم. نو که یو انسان خوراک وکي، سکاک وکي، مجامعت وکي، د دې انسان روجه بالکل صحیح کیږي نه، او د دې انسان روجه د الله رب العالمین په وړاندې صحیح نه ده، بلکې دا انسان باندې کفاره اوړي چې کله یو انسان د رمضان المبارک په ورځ کې د خپل اهل سره مجامعت وکي. روایت کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته یو انسان رالی، ورته ویل یا رسول الله، ما زه خپله هم هلاک شوم او خپل اهل مې هم هلاک. رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې نه پوښتنه وکړه چې ولې څه چل شوی دی. نبی صلی الله علیه و آله وسلم ته هغه جواب ورکویل، وجه دا ده چې ما په رمضان المبارک کې د خپل اهل سره کورواله وکړه، هم بستری وکړه. نبی صلی الله علیه و آله و سلم و تا او فرمایل چې تبا یو مری آزادې. دی انسان دا خپل سټ ته اشاره وکړه چې زه صرف د دې یو سټ مالک یم، بل مری خو ما سره نشته دی. نبی صلی الله علیه و آله و سلم ورته حکم او فرمایو چې تبا د رمضان المبارک د دې ویروجې په ځای باندې دوا میاشتې پر لپسې روجې نیسي. دی صحابی او فرمایل چې یا رسول الله، زه د دین عاجز یم، بلکې دا یو روجه ما پوره انداز کې سرته رسولی نشوه. نبی صلی الله علیه و آله و سلم ورته حکم وکړو چې تبا شپیتو مسکینانو ته طعام او روټۍ ورکې. دی صحابی او فرمایل چې یا رسول الله، قسم په الله، بیگاش په من خپله نهاره تیره کړې ده. نبی صلی الله علیه وسلم ته او فرمایل چې ته لږ انتظار وکا تر څو پورې چې زه تا ته جواب درکم. لږ سات انتظار وشو، یو انسان د صدقې قجورې راوړلې نبی علیه السلام ته. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم او فرمایل چې زه لاړ شه، دا په مسکینانو باندې صدقه کړه، دا ستا کفاره ده.
هغه فرمایل یا رسول الله هغه چا باندې صدقه کوم چې هغه زمانه هم ډیر محتاج وي، قسم په الله باندې چې په د دې مدینې د دې دواړو خړونو تر مابین د دې دواړو اطرافو تر مابین خو د مانه فقیر انسان نشته. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته مسکا وکړه او وی فرمایل چې زلاړ شه دا په خپل اهل باندې صدقه کا. دغه رنګي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په احادیثو کې بعضی سیزونه ذکر کړی دي چې روجدار به د هغه اهتمام کوي کوي نه کی، نو روجدار چې د روجې کمې فائدې دي هغه ورته نه ورسیږي. نبی صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي ډیر کرته یو روجدار انسان روجه اونیسی لیکن هغه ته بل فائده بل ثواب ملاو نشي سوا د خورا دولګنا، او ډیر کرته یو انسان او قیام او کی تهجد او کی دغه انسان ته د تهجد بل کومه فائده ملاو نشي سوا د شوګرینه. نو په کار دا چې موږ د نبوي بهترین او ارشاداتو اهتمام او ساتو تر سو پوری چې د دې حدیث مصداق و نه ګرځيږي چې ډیر کرته یو انسان با روجه ونیسی لیکن بل کومه فائده به ورته ملاو نشي سوا د اولګنا. هسه نه چې صرف اولګا موږ ته ملاو شي او د الله په وړاندې باندې کم مقام نه وي، کم درجه نه وي، کم ثواب نه وي، کم فائده نه وي، بلکې دا غې نه محروم شو. نو په دې وجه باندې با پر رمضان المبارک په ټوله زندګۍ کې خاص کر پر رمضان المبارک کې د یو گناهونو نه ځان ساتو. اول د هغې نه دروغ دي. نبی صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي کوم یو انسان چې د دروغ وینا پرې نه دي، په دروغ باندې عمل پرې نه دي، د الله رب العالمین اس حاجت نشته دی دې ته چې د خوراک او سکاک پرې دي. امام ابن حجر العسقلاني رحمه الله فرمائي وي فليس لله حاجة ده دي جملة مطلب داده چه الله رب العالمين ده ده ثواب نكي الله ده ده روجه نقبلي، دا علامة دا كناية ده دينه چه روجه نقبليگي. نو څومره لویه خبره ده چې یو انسان دروغ پرې نه دي په روژه کې، نو د هغې انسان ته دا اشدا خطره ده په هغې باندې چې د دې انسان عبادت دې قبول نه شي، د دې انسان دا روژه قبول نه شي. ځکه چې امام ابن حجر رحمه الله د فلیس لله حاج معنا کوي چې گویا کې روژه یې قبلېږي نه، وایي کنایه ده د نه قبلېدلو د روژې نه. دغه رنګې نبی صلی الله علیه وسلم په بل روایت کې ذکر کوي من لم يدع الحناء والكذب فلا حاجة لله عز وجل في أن يدع طعامه وشرابه. يو إنسان چه فحش خبر پرينه دي، نو ده دي إنسان تا الله اس ضرورت نشته ده الله رب العالمين چه ده خوراك او سکاک پری دي. نو گورا مؤمن لا دویم هغه سی چه ده هغه نه اجتناب پکار ده هغه فاحش خبر دي مؤمن به هغه پری دي. دریم ده هغه نه به غیبت مؤمن پری دي پروژه کې. ذکر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمای روجا د انسان د پاره ډال دی. بل هغه ګناه چې په روژه کې د هغې نه ډیر اجتناب پکار دی هغه کنزلې کول دي. کنزل په ټول عمر کې د مؤمن صفت نه دی، ځکه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي سباب المسلم فسوق وقتاله کفر. مسلمان تا کنزل کول خو فسق دی، مسلمان وجل چې دی اغا او د هغې سره قتال کول اغا کفر دی. نو د مؤمن شان به هم دای چې په ټوله زندګۍ کې به هغه د کنزلو نه ځان ساتي، لیکن په رمضان کې به د دین ډیر زیات اجتناب او پرهیز په دی وجه باندې کوي چې په دې کې خو حلال خوراکونه او سکاکونه بندي چې په بل وخت کې الله تعالی حلال کړی دي، نن په تا باندې حرام دي. نو دا ګناهونه خو الله ابد الاباد حرام کړی دي. دی وجه نه حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي فاذا کان یوم صوم احدکم فلا يرفس ولا يسخب فإن صابه أحد أو شاتمه فليقل إني امرؤ صائم. رجا
د انسان د پاره حفاظت دی، ډال دی، بهترین عبادت دی. نو د دې د وجې نه انسان دی د روجې ورځ د نورو ورځو په سیر او د نورو ورځو په شانته نه ګرځئ. کله چې یو انسان د روجې ورځ وي نو دا انسان دی بې ځای چغې نه وي، بېهوده د جاهلانو ناپوهانو اوازونه دې نه کوي. دویم انسان دی غلفاحش خبرې، بدترینې خبرې، د بدتمیزۍ خبرې دې نه کوي. که یو انسان او دې کنزلی م نه کوي، کنزلی خو پرېږده، خو که یو انسان راشي او دې ته کنزلی وکړي نو دې د کنزلو جواب نه ورکوي، بلکې دې ووایي چې زه روژه یم، روژهدار انسان باندې کنزلی بندي، نو ځکه زه تاته کنزلی نه کوم، ځکه زه تاته د کنزلو جواب هم نه درکوم. دا دی یو انسان خپل سوچ او فکر کې نه راوړي چې ګوره زه کنزلی ورنکم په دې به زما عزت کم شي، شان به مې راوغورځېږي، نقصان به راته ورسېږي. هېڅ کله داسې نه ده، بلکې د روجې د کنزلو نه کولو په وجه باندې انسان ته اعزاز میلاویږي، شرف میلاویږي، انسان ته بهتري او بلندي میلاویږي. روایت کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یو ورځ مجلس کې ناستو چې یو سړی رالی او ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته بد بد الفاظ ویل. نبی صلی الله علیه وسلم ناستو، ابوبکر جواب نه ورکو د نبی علیه الصلاة والسلام د وجنه. کله چې ابوبکر ته غصه وراله، قار وراله، غضب کې رالی، هغې د یوې خبرې انتقام واخسته. رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه مجلس پرېښود او د مجلس نه لاړ. على الآيات والذكر وفي فيض من العتب، على الآيات والذكر وفي فيض من العتب. أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه په دې باندې نهایت زیات خپه شو چې ګوره دغه سړی ماته غوسه کوله، کنزلې کولې، فاحش الفاظ ویل. رسول الله صلی الله علیه وسلم ناستو، ما چې د خپلې یوې خبرې جواب واخسته نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د مجلس نه پاڅېدو. دا ولې رالی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حضور کې حاضر شو او وی فرمایل چې د الله رسول دا ولی نبی صلی الله علیه و آله و سلم او فرمایل چې کله دی انسان تا ته بدترین خبرې کولې، بدترین الفاظ ویلا، نو په دغه وخت کې چې دی الله د اسمان نه ملائکه را لېږلې وه ستا دفاع یې کوله، ستا جواب یې ویلا. کله چې تا خپل جواب شروع کړ، ملائکه لاړه او شیطان حاضر شو. کم مجلس کې چې شیطان کینی بیا مال را مناسب نه دی چې زه هغې مجلس کې کینم. دی کې موږ او تاسو ته د دې خبرې راهنمایي ده، ارشاد دی چې د کنزلو په وجه باندې مجلس ته شیطان داخلیږي، او د کنزلو نه کول بلکې د کنزلو جواب نه ویلو په وجه باندې ملائکه د انسان دفاع کوي. نو دې ته سوچ وکړئ قدرمنو وروڼو، که یو انسان خپل انتقام خپل والی دا به ډېر بهتره وي، او که د الله رب العالمین مقد معظم مخلوق ملائکه الکرام راشي او ستا انتقام واخلي دا به ډېره بهتره وي. نو په کار دا ده چې مؤمن خپل انتقام رب کائنات ته حواله کړي، او د الله رب العالمین غیرتمن ذات هغه به ملائکه راولېږي او ستا دفاع به وکړي، او داسې دې نه کوي چې خپل انتقام په خپله اخلي تر سو په نقصان کې واقع نشي. بل هغه سیز چې روژه کې د هغې نه ډیر اجتناب او فرهیز پکار دی، هغه لغوا او رفس، بیهوده خبرې او فاحش خبرې. دا دی مؤمن په روژه کې نه کوي تر سو چې د روژې د بهتر او بهتر او فایدو نه محروم نشي. دی وجه نه حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم فرمایي لیس الصیام من الاکل والشرب، روژه فقط، روژه یوازې د دې نه نه ده چې خوراک پرېږده، سکاک پرېږده نو ته روژه یې، نه، یوازې روژه دا نه ده، بلکې روژه خو عبادت دی. انما الصیام من اللغو والرفث، روژه دا ده چې بیهوده خبرې پرېږده، بی پیدې خبرې پرېږده، او دغه رنګې ګنده او فاحش خبرې پرېږده. یقینی خبره ده زما د اسلام قدرمنو او عزتمندو وروڼو، خبرې د الله رب العالمین په وړاندې باندې لیکلې کیږي،
او د دې خبرو حساب د انسان سره کیږي. نو که یو انسان اهتمام اوساتي، سوچ او فکر وکي او خپل ژبه غلطه استعمال نکي، د انسان ته کامیابی ده، د انسان ته خوشحالي ده، دا انسان کامیاب شو. همدغه وجه ده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي، کوم یو انسان چې ما ته د دو اندامونو ذمواري وکي چې دا به غلط نه استعمالوم، دا به ناروان نه استعمالوم، زه دغه انسان ته د جنت ذمواري کوم. یو هغه اندام چې د دواړو جامو تر مابین دی چې هغې ته ژبه ویلی کیدلی شي. دویم هغه اندام چې د دواړو خپو تر مابین دی چې هغې ته عورت ویلی کیدلی شي. کوم یو انسان چې ژبه غلطه استعمال نکي او همدغه رنګي خپل عورت شهوت غلط استعمال نکي، د انسان ته د الله رب العالمین د طرف نه ذمواري ده چې د انسان ته د الله د رسول د طرف نه ذمواري ده چې د انسان لبا الله جنت ورکي. نو د ژبې د غلط استعمال په وجه باندې موږ او تاسو د جنت نه محروم کیږو، او د ژبې د کنټرول او حفاظت په وجه باندې انسان د خیر مستحق کیږي، د جنت مستحق کیږي. په دې وجه باندې نبی صلی الله علیه وسلم معاذ ابن جبل رضی الله تعالی عنه ته هم د دې خبرې ارشاد او رهنمایي وکړه، او هم د سی او روایت د ابو الدرداء رضی الله تعالی عنه په باره کې هم ده. نو مؤمن شان بدای چې په ټوله زندگی کې با اغا بیهوده خبرې پریدي او هم دغه رنګي ګنده خبرې به پریدي، ځکه د دې د شر نه چې څوک محفوظ شو، د یقینا د ډیر لوی شر نه محفوظ شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، من وقیا شر قبقبه ولقلقه وذبذبه فقد وقیا الشر كله. کوم یو انسان چې د ژبې د شر نه، د خیټې د شر نه، او د عورت د شر نه محفوظ شو، دا انسان د ټول شر نه محفوظ وګرځېده. نو د مؤمن شان بدای چې د الله رب العالمین دا معظم ارشاد به خپل ذهن ته نیسي چې ما یلفظ من قول الا لدیه رقیب عتید. یو خبره د انسان د خوله نه غورځېږي مګر هغې ته د الله رب العالمین د طرف نه ملایکې دي د هغې هره خبره لیکي، او هره خبره باندې الله رب العالمین د دې بنده سره حساب کوي. نو په دې وجه باندې د ژبې دا حرکات، د ژبې خبرې هغه د معمولی انسان نه ګڼي. بل هغه څیز چې روژه کې د هغې نه اجتناب او فرهیز پکار دی، هغه حسد دی. حسد بدترین جرم دی، انسان باید په خپل ټوله زندگی کې ونه کی، ځکه حسد د مؤمن صفت نه دی، د اهو یهودو نصاراو صفت دی. الله قرآن کې د یهودو صفت چې ذکر کوي وي حسد من عند انفسهم. خو نبی علیه السلام مؤمنانو ته وي تاسو د ځان نه لرې کوي، ځکه چې حسد د نیک اعمال داسې خوري لکه څرنګه چې وور لرګي خوري. نو انسان باید د دین اجتناب او پرهیز وکړي. په یو بل روایت کې هم دس راضی نبی صلی الله علیه و آله و سلم فرمای، صوم شهر الصبر و ثلاثه ایام من کل شهر یذهب نواحر الصدر. یو انسان چې د رمضان المبارک روجی اونیسی او د هر میاشت نه به درې درې روجی نیسی، دی انسان ته دومره اعزاز، دومره شرف او دومره بهتری ورکول شي چې د دې انسان د سینې دا کینه ختمیږي. کینه نو چې یو انسان په مانی روجه دا اثر اونی که او کینه پکې پری نه دی، دا انسان دی په دې پوه شي چې ما د دې روجی پوره اهتمام ساتلی نه دی، رعایت مې ساتلی نه دی، د دې آداب مې عملي کړي نه دي، ځکه په ما کې د حسد بیماری لا اوس هم پرته ده. آخرنه خبره هغه دا ده چې د ټولو ګناهونو نه دی هم ځان اوساتي. ولی الله رب العالمین چې د روجی عبادت ذکر کوي، د روجی فرضیت ذکر کوي، نو فرمایي، کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. تاسو باندې روجه فرض کړی شوې ده لکه څرنګه چې په مخکنو امتونو باندې فرض کړی شوې ده. ولی په دې بنیاد باندې چې په تاسو کې د تقوا صفت پیدا شي. تقوا هم دې ته ویلی کېدلی شي چې سړی د ټولو ګناهونو نه اجتناب او فرهیز وکړي.
وجداد چې ګناهونه انسان باندې د الله د ناراضګۍ سبب ګرځي، د ګناهونو په وجه باندې انسان باندې د الله غضب، د الله غصه نازلیږي. او رمضان د الله رب العالمین ته د تقرب میاشت ده، د الله د عبادت میاشت ده، د الله د بندګۍ میاشت ده. نو پکار ده چې مؤمن د ګناه نه ځان وساتي. ډیر کله ته زمونږ او ستاسو په سوچ او فکر کې دا خبره راځي چې مړه دا خو یو معمولی ګناه ده، دا که دې نه ځان اونه ساتم پروا نه کوي. نه، داسې به سړی نه وایي، بلکې د هر ګناه نه به ځان ساتي. دې ته مه ګوره چې دا ګناه وړه ده، هغې عظیم ذات ته وګوره چې د څومره لویې ذات مخالفت دې وکړه. دې وجې نه حسن رحمه الله فرمایي: لا تنظر الى صغر الذنب وانظر الى من خالفته. دې ته مه ګوره چې دا ګناه مې وړه کړې ده، بلکې دې ته وګوره چې د څومره عظیم ذات مخالفت دې وکړه. همدغه وجه ده چې امام ابن قیم رحمه الله د ګناهونو په ضررونو کې یو مستقل کتاب لیکلی دی په نوم د الداوا الدوا، یا الجواب الکافی لمن سأل عن الدواء الشافی، چې په هغې کې تقریبا 100 ضررونه د ګناهونو ذکر کړي دي. نو یو انسان د داسې سیز نه ولې اجتناب او پرهیز نه کوي چې 100 نقصانات په هغې کې دي؟ په کار دا ده چې مؤمن د ګناه نه بالکل پرهیز او اجتناب وکړي، خاص کر په رمضان المبارک کې، تر څو پورې چې اعزاز او شرف حاصل کړي. الله رب العالمین دې موږ او تاسو د ټولو ګناهونو نه محفوظ کړي. الله رب العالمین دې موږ او تاسو ته د خیر صفات راکړي. او الله رب العالمین دې موږ او تاسو ته په نیکو اعمالو توفیق راکړي. اقول قولی هذا، استغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان.